د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت وایي د مارچ پر 15مه د کابل ښار په شور بازار سیمه کې پر یو درمسال په حمله کې ټول وژل شوي او ټپیان پولیسي کسان دي. دغه وزارت زیاتوي له دغې حملې د ماشومانو، ښځو او نارینه وو په شمول 80 کسه ژغورل شوي دي. زخمیان کابل روغتون ته وړل شوي. موهن سنگ د حملې پر وخت په درمسال کې وو. دوی چې درمسال ته راننه وتل نو لاسي بمونه غورځول او په کلاشنکوف یې ډزې کولې. ما د ډزو غږونه اوریدل، زه تر میز لاندې پټ شوم او لیدل مې چې ماشومان وژل کېږي. داعش د دې برید سماری منلې ده.